محمد یون نوری د محمد حسین زوی په کال 1325 هجری شمسی د لغمان ولایت مرکز مهترلام بابا کې د نړۍ ته سترګې غړولې دي چې لومړنۍ ابتدایه او ثانوي زده کړې د لغمان ولایت په ابراهیم خلیل الله علی لیسه کې ترسره کړې دي چې وروسته بیا د ورځني ژوند د مشکلاتو له امله مرکز کابل ته د احمدشاه بابا مینې 12مې ناحیې اول بلاک ته کډه شو چې اوس هملته استوګن ده چې په بېلابېلو برخو کې د نورو جوړو تیارو انسانانو تر څنګ د خپلې کورنۍ لپاره کوښښ او کار کوي چې اوس د الکترونیکي وسایلو د جوړولو په برخه کې پوره مهارت لري او په خپله کوڅه کې په مکرر ډول د خوراکه پروشۍ دوکان په مخ وړي او په اوس کې د ټولو مصروفیتونو تر څنګ په خپله کوڅه کې د ستونزو د حل یا د مشر په حیث مسؤلیت ور په غاړه ده نور په خپرونه کې وګورئ قدرمنو لیدونکو بیا هم ښه راغلئ مننه خوشحاله اوسئ تاسو ژوندلیک ولیده ورسره تصویرونه د محمد دین نوری صاحب لا د ډیر مننه او نن موږ سره په خپرونه کې راسره ده نو درنو د هیلو بڼ خپرونه هغه خپرونه ده چې تاسو د معلولینو له ژوند خبرېږئ د دوی د فعالیتونو خبرېږئ بعضې ډیر اتلان معلولین شته چې په ټولنه کې کار کوي زحمت کوي او نورو ته لاس نه نیسي نن همدغه شان یو معلول راسره ده چې ماشاءالله د مشکلاتو څخه یې ځان ویستی نه یوازې چې خپل کارونه په خپله کوي بلکې نورو ته هم په کار شوی ده نورو ته هم کار کوي نو نن به د ده سره د زړه خواله وکړو د ده د فعالیتونو او د ده د ژوند نه به خبر شو نو تاسو ښه راغلئ ډیره مننه خوشحاله اوسئ چې راسره یې مننه وروره ستاسو د راتګ نه دلته یوه نړۍ مننه چې موږ څنګ ته راغلئ امانو محمد دین نوری ده د احمدشاه بابا د 12مې ناحیې د اول بلاک اوسیدونکی یم او د پاول بلاک د 15مې کوڅې د شورا غړی یم او هم چې نن د کوڅې مشي هم را په غاړه ښه ډیره مننه خوشحاله اوسئ نو خبر شوی یم چې تاسو ماشاءالله ډیر فعالیتونه لري نو د دې خپرونې همدغه شان خلک په کار دي لکه تاسو نو پر تاسو افتخار کوو ویاړو که پیل له دې وکړو چې د ستاسو معاملیت د څه وجې ده ولې معلول شوی وی او که علت یې راته ووایي مننه کوم تاسو نه لکه څنګه چې تاسې او زموږ هېوادوال خبرې چې دا څو کاله کېږي چې موږ په وطن کې جنګونه روان دي او دې جنګونو ډېرې قربانیګانې اخیستې دي له ملکي خلکو نه نظامیانو نه او له ډېرو هېوادوالو نه د هغې په لړۍ کې یو څه هم یم دم د هغه مرمۍ له وجې نه چې ما په ځان کې حساباتو کو ولګېدلم او دا مرمۍ ما په ملا کې بنده شوه ما د اعصابو رګونو ته صدمه ورسوله د هغې له مخې ما پښې کار پرېښود پښو لاسونو کار پرېښود وروسته مې لاسونه ښه شول خو پښې مې اوس هم کار نه کوي ښه خوشحاله اوسئ رښتیا سره لکه تاسو چې یادوري وکړه چې په افغانستان کې جګړې دي تاسو هم د همغه جګړو یو قرباني یاستئ خو بیا هم ماشاءالله د ستاسو روحیه ژوندۍ ده د ستاسو زړه ژوندۍ ده تاسو هېڅکله معلولین نه یاستئ او موږ پر تاسو افتخار کوو رابه شو دې ته دا چې د ستاسو معلولیت شته نو تاسو راته ووایئ په معلولیت سره سره چې تاسو معلولین هم یې په کومو کارونو باندې بوختیی تاسو څه کوئ د له کومه ورځې چې معلول شوی یم یو د خوراکه پروشۍ دوکان لرم هغه مخته بیا یم د هغې په څنګ کې خپل چم ګاون شاوخوا برقي وسایل لکه اوتو پکه یخچال دا شیانه ترمیم هغه هم جوړوم او زموږ د کوڅې تقریبا بوله چې اتیا فامیلی اوسیږي د دې مشري یا سرپرستی یا نمائندگی هم ما په غاړه ده دا مخته وړم نور خپل اجتماعي ژوند کې تر خپل واسې پورې داخل یم او خلکو سره په تماس کې یم لکه نور مایبینو غوندې کور کې ناست نه یم نو انشاءالله ډېر لوی لاس لرم په اجتماع کې او ډېر لوی پیژندګلوی لرم نو ژوند مې ډېر په خوشحاله او آرامه روان دی چاته د تاجي لاس نه نیسم او نورو مایبینو هم دا غواړم چې هر موږ مایب ورور معلول ورور ځانونه وخوځوي او په اجتماع کې څه هم واخلي کورونه ووځي ځان ته یا دوکانداري یا خیاطي یا مستریتوب یا د موبایل ورکشاپ په یو چیش باندې ځان مصروفه کړي هم به دې سره روح روان ښي هم به د کور له جنجالونه خلاص ماشومان دي کله کله د انسان د پاته پیرو سبب ګرځي دونه به خلاص وي هم به په خپل شخصي ژوند کې بسیاي چاته به لاس وکړي ښه دا چې تاسو د دوکانداري یادوري وکړه چې دوکانداري کوم نو په دوکانداري کې بعضې مشکلات یې د معلول څوک معلول یي هغه چې یو څه شي پسې پورته کېږي رااخلي یو څه مشکلات یي تا سره څوک همکاري کوي یو څه شي چې چاته رااخلي مشتري ته څنګه کوي له ما سره په دوکان کې وریرونه مې دي
ما په خپل وعده نه کړی ده مګر دی ما ورېرونه مې دي هغې را سره مرسته کوي او نور د خپل مونږ د کوڅې چم ګاونډ افسایګان دي ونډیوالان مې دي را سره ناست دي همیشه د ورځې د شپې هغې نه مرسته غواړم بیا که چېرته بیخي یوازې اوسم کوم مشتری چې خپله سودا ته مراجعه کوي په هغه مشتری نه مرسته غواړم هغه ما ته خپله سودا هغه خپل د اړتیا وړ شی له المارۍ نه ښکته کوي او زه صرف سارم او سودا اخلي دکان نه وځي ښه دا چې تاسو دکانداري کوئ ښه ده کسب ده یو کار ده لکه تاسو ویل چې محتاجه چاته نه یم بعضې ملګري کومک کوي نو خدای دې وکړي چې ټول هغه روغ خلک چې هغه په ټولنه کې روغ دي لاسونه خپې کار کوي د ستاسو په شان لکه معلول یاستی بیا هم درسره همکاري کوي د ټولو سره هم دغه شان همکاري وکړي که په دوکاندارۍ کې راته ووایې شپه مو ښه ده ګزاره مو کیږي سودا مو څنګه ده څومره وخت کیږي تاسو دوکانداري کوئ د نن لس کاله مخکې زه له کور نه بهر شم اجتماع ته او اجتماع کې ما اجتماعي فعالیتونه شروع کړل د هغه جملې نه دا دوکانداري وه نو دوکانداري ښه ده ګزاره پې کیږي خدای پاک نه راضي نو احتیاج چاته نه وي هغه نه کیږي چې مونږ او ما خپله شخصي خرچه پې ووځي او چاته مې لاس اوږد نه وي او نور دا چم ګاونډ هم را سره ډېره مرسته کوي دې همکاري ډېره ما سره ښه ده نو که دې مرسته نه وي بیا هم زه په ځان په یوازه باندې کښې نه شم کولی خو د اجتماع د کوڅې خلک مرسته وایي ما خپله کورنۍ نو زه په خپله واده نه لرم مجرده یم ما خرچه پې جوړېږي خو مور پلار او ورونه هم ډېره مننه کوم چې هغې هم رانه څه تمه توقع نه لري چې ما نه پیسې وغواړي یا پیسې رانه واخلي یا ما څه توقع کوي فقط زه ځان ته پرېښی یم هغه څه چې زه په خپله پیدا کوم په خپل همت باندې خپل د ورځنۍ اړتیا وړ شیان پې اخلم او د خپل مشکلات پرې حالوم خوشحاله یم ډېره دا به هم تاسو راته ووایئ بعضې خلک وایي دا روغ خلک وایي دا معلولین یو څه غوسه کیږي زر یا مثلا معلولین شوخي نو دا د خلکو سره منئ غوسه کیدل د یو معیوب دپاره یو طبیعي خبره ده خو هغه ځکه دوی شخصي او فردي صلاحیتونه لږ سلپ وي لږ فیصدي کې سلپ وي که نه ازادي نه لري ځکه یو کوم خبره کې کوم کار کې چې لږه ځنډ راشي یا لږه په خوښه نه وي دې زړه ته اوله یو ناامیدي راشي بیا له بل ناامیدي نه خپل په دې ناامیدي باندې غوسه کیږي په بل چا نه په دې خپل ناامیدي باندې غوسه کیږي خو هغه معیبین بیا په دې کارو غوسه کیږي نه چې هغې په اجتماع کې دخیل دي دوکانداري لري اجتماع کې وظیفه لري اجتماع کې ګرځي او کور کې یا شپخانه کې بستر کې قید نه دي نو دا غوسه کیدل اکثره معیبین نو دغه کوم مریضان چې په بستر کې قید دي یا په کورو کې تکلیفونه ډېر دي په کټ کې او بستر کې قید دي هغې نو روغتیا په غوسه کیږي یا پارک کې شاخسته تکلیفونه ډېر دي زیات نو مګر زه په خپله فرض خدای دا دونه وخت کې چې زه معیب شوی یم ما هېڅکله دا ناامیدي او غوسه دا دې شی ته ما دې نه مې استفاده نه ده کړی او ځان ته مې لاره نه ده ورکړی دا د خپل د معیبیب له وجه نه ما څوک پذاب کړي نه دي د معیبیب نه مې څو استفاده نه ده کړی ډېر معیبین مونږ او تاسو لرو چې پوه شي چې ولا زه معیب یم نو کور باندې بانې وکړي یا په ناحقه غوسه شي یا بې ځایه نازونه وکړي یا بې ځایه غوښتنې ولري نو له کور نه له ورور نه له پلار نه نو زه فلده خدای په هغه جمله کې نه یم خو نور نه هم دا غواړم نور ورونه نه چار څوک کوم ورونه او خویندې چې موږ معیبین دي معلولین دي مریضان دي په کور کې بستر دي قید دي یا په شپخانه کې دي نو هغوی نه هم دا غواړم چې ما خو پخپله دا احساس لره اوس یم لرم چې دا معیبیت هم یو موږ او تاسو د ژوند یو بل پړاو دی یو نوی پړاو دی نو اول خدای پاک امر ده چار چاته پیښېږي دا معیبیت نو یا باید طبیعت صحیح یا باید مور ذاتي اول امر خو د خدای پاکي دویم در ژوند یو بله پړه وي چې په هر انسان باندې شروع کیږي لکه په ما چې شروع شوم ما 12 کاله مکتب هم ویلې او یو وخت کې مې دولت کې رسمي وظیفه هم وه دا پیښه بیا را پیښه شوه نو زه ښه ګرځېدلم ملګري مې ول مخ وخت کې هم اجتماع کې مې ډېر لوی لاس درلوده خو چې کله معیب شوم رښتیا یو دوه یا درې کاله تحصیل لاندې ومنو تا باندې هر معیب ته دا چې یوارې خوشحاله بیا ناسه پیغام در باندې ته باندې خپل یو تاثیر لري طبیعي نو زه هم درې کاله پورې نو رښتیا خفه وم کله کله به راته خفګان ګرځېد راته نو بله درې کاله بیا مې ایسته دې ژوند سره عادت وکړو ځان ته مې په دې قناعت ورکړ چې یاره دا هم د ژوند یو بل پړاو ده هغه هم چې جوړ وي صحتمند وي د خدای پاک لورینه نه وه دا هم د خدای پاک لورینه نه ده بغیر له دې چې دې ته تسلیم شو دې سره سازش وکړو دې ته ځان عیار کړو دې مرضي سره ځان عیار کړو
امنګ بل لار نشته چې تر څو بیا خو پاک مو غني وره میږي نو ټول ورونه دا خوښ لرم چې مای بین دی مالولین دی چې زړونه غټ کی یا وسله لوی کی فامیل ځان سره پازاب نکی اجتماع ځان سره پازاب نکی نو کوشش وکي چې کم کار دے پخپل مټ او پخپل توان کولای شي اته یو ګلاس وبم کدی ته پکاري چې کله دی پخپل اخته شي نو باید بل چا نمراسته ونه غواړي دغه یو ګلاس وبو وختل کی چې دی تیګی دی اوس کی دا مې بل چا نمراسته ونه غواړي خو چې دی له واسه پوره هغه وخت دی مرسته تغه کی یا ورور باندې خپلار باندې یا دیوال باندې ملګری باندې چې کله دی دی له واسه کار پورته هغه وخت به دی کولای شم راسته وواړي نو دا به هم تاسو راته ووایئ وړاندې تاسو ډېرې ښې خبرې وکړې یادوري مو وکړه چې معلولین باید کار وکړي او حوصله د لاسه ورنه کړي رښتیا سره ده ښه خبره ده باید کار وکړي او تل لپاره دغه شته تونه یي چې دوی سره شته هغه په کار واچوي بعضې خلک وایي چې روغ وجود نیمه پاچاهي ده څوک وایي چې پوره پاچاهي ده نو د دې پاچاهي به هغه چا ته پته لګېږي لکه نن چې ما و تاسو سره ناست یو تاسو راته ووایئ چې روغ وجود څومره ارزښت لري امنګ او تاسو د ټول جسم د خدای پاک مال او امانت دی نو ما ته به بخښه د تجربه شوې د روغ او د ناروغ ته چې مار صحت وختم تیر کړی چې روغ ما صحت مند او ما په وجود باندې جوړ ما هغه وختم تیر کړی دی و چې مشکلات تر مخه ما د مایب شوې ما دا هم را ته تجربه شو نو رښتیا چې روغ صورت وي پوره پاتای نه چله پاتای نه پاتای روغ صورت هر انسان ته خو دا چې خدای پاک امر مونږ د خدای پاک دامر نه بغیر هیڅ کار هم نشو کولی د هغې امر ته تابع یو چې کوم لورینه مونږ تاسو باندې کوي باید هغې ته تسلیم وسو که د نو روغ صورت که د نیم روغ صورت که د مونږ تاسې عمر پوره کیږي د مرګ دا بغیر دی دا شی نو مونږ تاسې عمر بله لاره نه لرو نو هغه چې دغه مونږ تاسې حکمت هم په دې کې ده چې خدای پاک مایب کړي دې کوم یو حکمت شته د زنده چې دا بې حکمته ده ځکه چې خدای پاک چې دغه د ونې پاڼه هم پیدا کړې پاڼه میوه خلاصه کوي دې کوم یو حکمت شته نو راغلو په دې کې چې دغه مونږ تاسو مایبې چې ده دا نورو روغو خلکو دپاره یو پند ده یو عبرت ده نو که هغې لږ در سوچ په کار واچوي نو هغوی باید د خدای پاک په وحدانیت باندې عقیده ولري او په دې دغه شي چې خدای پاک بې شکه چې ما ته روغ صورت راکړی او دغه ورور مایب یا معلول پیدا کړی هغه قدرت لري چې ما مایب کړي او دا دې ته روغ صورت ورکړي خو نه نو د هغې ته دا لازمه ده چې مونږ تاسې حق وپېژني اجتماع مونږ د اجتماعي ورونه مونږ د چم ګاوان ورونه دا باید مونږ تاسې حق وپېژني مونږ تاسې باید درناوی ولري او د خپل د روغ صورت او مونږ تاسې د معلولیت په منځ کې دوی به یو لوی توپیر قایل او د خدای پاک په قدرت او وحدانیت باندې دوی باید عقیده ولري چې هغه هم د خدای دیم د خدای پاک بندګان یو مونږ تاسې مې نو دا چې خدای پاک څه رقم پغې لوری نه کړی هم د خدای پاک خوښه ده او که په مونږ یې کړی هم مونږ خو ورته تابع تسلیم یو ولې په دې هم پوهېږو چې په دې عالم شکر بیا هم شکر دین بتر هم شته په دې هم شکر تاسو وړاندې یو دوه ځلې یادوري وکړه د مجردې یا د نه کوژدې چې تاسو کوژده نه ده کړې یو خو دا همدا راته ووایه چې ولې دې نه ده کړې او بل د دې سره سره ډېر دارو خلک وایي چې دا پلانۍ چې ده معلوله ده دا شاید زه خپل خور لور ورکړم په نکاح باندې شاید هغه ونشي ساتلی نو دا ستونزه ده تاسو به راته ووایئ دوی څومره خوشحالۍ ته اړتیا لري او د دوی ژوند ته څومره پاملرنه په کار ده که په دې مورد راته ووایئ پاملرنه خو داسې ده چې اول مونږ د دې د هر معیوب د هر معلول له محترمه کورنۍ نه دا غوښتنه ده ما شخصا چې په کور کې معلول لري معیوب لري دوی باید اول د کورنۍ پاملرنه دوی ته ډېره مهمه ده چې کورنۍ باید دوی ته تر خپل وسې پورې د خپل وس په توان کې په حد کې حدود کې دوی ته باید هغه سهولتونه د ژوند ور برابر کړي پاتې د واده خبرې بیا همدا د اجتماع باندې بیا همدا حق دی چې د اجتماع زموږ هېوادوال هم باید دوی ته پام وکړي او دوی حقونه په نظر کې ونیسي دوی حقونه باید تلف نه کړي دوی ته باید په سپک نظر په سپک سترګه ونه ګوري چې ولا دا مایب ده یا معلول ده نن مونږ او تاسې داسې معلولین مایبین لرو که دوی ته دولت یا کوم شخصي مؤسسه یا خپله کورنۍ امکانات ورته برابر کړي ورته لاسته راوړي ورته میسر کړي نو د امکان چې ته دوی تیاره جوړه کړي داسې مفکورې مونږ هم لرو په دې خپل معلولینو مایبینو کې او پاتې د واده خبره واده نو ما شخصا خپله خو چې ما نه ده کړی نو زه بغیر له معلولیت نه مایبیت نه ما په ځان شخصي مریضي کې نور ستونزې هم شته دي وجه هغه ده چې ما نه ده کړی او نه یې کوم
نو بعضی ورونه دی چه کوایشی ودی کی خو وختره میدانه چې خپل جوان لار سره لاول معلومه کی خپل ملګری سره بعد خپل جوان لار معلومه کی خپل مسیر معلومه کی چې داسې نشي چې بعضی وخت د جوان کې داسې یو دغه راځي پړاو راځي چې به دې خپل هغه تیر جوان به پښیمانه وي ودی کی خو خبره ده چې صحت خی روغی نو واده ښه شه ده ودی کی شخصیت دې سره تکمیلیږي او ایمان تکمیلیږي دا خبره ده خو چې هغه د خپل راتلونکي ملګري سره ادھر ژوند مسیر او خطر هغه باید له اوله مشخصه وي پاک وي ستره وي چې دې ژوند سره تر آخره پورې په خوشحاله تیر شي چې داسې نه شي چې اول یې خوشحاله وي بیا پسته خدا نسته دی خپل منځ کې څه مشکل ولري یا مشکل پیدا کړي قدرمنو لیدونکو تاسو د ژوندون له تلویزیون څخه د هیلو بڼ خپرونه اوري د هیلو بڼ خپرونه کې نن را سره میلمه محمدین نوری صاحب را سره ده چې ماشاءالله ډېرې ښایسته خبرې وکړي او نورې به هم ښایسته خبرې له ده څخه وګورو او تاسو به یې واورئ نو نوری صاحب مننه خوشحاله اوسئ غټ حوصله لري د ستاسو حوصلې ته سلام ماشاءالله دی نوره معلین به لتا عبرت واخلي تاسو وړاندې د دولسم خبره وکړه چې د دولسم نه فارغ شوی یم بعضې معلولین دي تر لیسانسه رسیدلي دي یا مثلا تر دولسمه پورې زده کړې ویلې کړي دي او ګرځېږي خوا دې خوا خو کار ورته نه پیدا کیږي څه غوښتنه لرئ د خصوصي شرکتونو نه څه غوښتنه لرئ له دولت څخه چې هغه معلولین په شرایطو چې برابر دي دوی جذب کړي جذبې نه کړي که جذبې کړي د څه لپاره جذب کړي دغه تا چې کومه پوښتنه وکړه چې مایبین ته کوم سهولتونه باید برابر شي زه د دولت نه دا غوښتنه لرم چې یوه عمومي سروې ته په لاره واچوي دغه مایبین تثبیت کړي چې کوم مایبین یو وخت کې صحتمند دی ول وروسته مایب شوي کوم مایبین مرداتي مالین مایبین دي او کوم یو مطلق بې سواده دي که نه نو دغه ترمنځ دی باید اول دغه مایبین تثبیت کړي چې کوم مایبین چې باسواده دي او پخوا یې وظیفې هم کړي خو د مایبیت د وجې نه بې وظیفې دي بې سرنوشته دي او دوی ته باید دوی په ادارو کې سهم ورکړي او دوی ته د تګ راتګ دې مایبین کې به شاید د ویلچر والا بایسکل مې دي ټانګي والا مایبین وي د ویلچر والا مایبین دوی ته باید سهولتونه جوړ کړي د تګ راتګ د زینې د لارې شعبې پورې نو یو مایب هر څه کولای شي خو یوازې پښې به نه لري خو نور ذهن خو یې پټی دی لاسونه یې پټی دي سترګې پټی دي نو هر څه کولای شي د کالج دفتري کار هم مخته بوځي حرفوي کار هم وکړي هر څه وکړي نو د دولت نه موږ دا غوښتنه لرو چې دغه کوم مایبین چې بې سرنوشته دي بې روزګاره دي دوی ته باید دوی پام وکړي دوی ته باید مصرفیتونه برابر کړي چې دوی د استعمال غیګرم چې ما پورې ور درانه بارونه بار دي تېنه باید دوی لرې شي خود کفا شي نو دا وظیفې باید دوی ته ورکړي دولت ته برابر کړي سهولتونه د ژوند څه ناڅه نو بعضې وخت هغه معلولین چې هغه تحصیل کرده دي یو څه زده دي تعلیم کړی ده خو کور ناستې کار نه لري بعضې هغه معلولین چې تاسو ویل چې هغه مطلق بې سواده دي نو دا په برخو تاسو ویشل ښه خبره ده باید هرې برخې ته هغه مناسب کار پیدا کړي مصروف یې کړي نو بله خبره ده چې مطالعه ښه شی ده باید سړی مطالعه وکړي دا چې تاسو تحصیل کرده یې تاسو څنګه د مطالعه لري نه لري ځکه مطالعه سړی ته ډیره لویه حوصله ورکوي نو په دې مورد تاسو نظر اخلو چې یو معلول ته مطالعه څومره اړینه ده تر څو د نړۍ له معلولیت هم خبر شي مننه کوم د مطالعه په اړه دی ویلې ما په خپل دولسم خلاص کړی او چې کله مایی به معلول شوم نو نن لس کاله مخکې ما تکلیف ډېر زه په کور وم دا لس کاله کې چې زه اجتماع ته ووتم نو لس کاله مخکې چې زه په کور وم ما شاګردان درلودل په کور کې راته راتلل دوه ټایمه هم د سهار له مخې هم د غرمې نه وروسته د سهار له مخې به ما دوی ته د مکتب درسونه ویل د اول سم دویم سم درېیم سم تر پنځمه پورې دا راتلل او غرمې نه وروسته به دیني زده کړې وې الفی الفلام تر قرآن شریفه پورې او ما په خپله علاوه د مکتب نه الفی الفلام قرآن شریف پنج کتاب تر ثقافت پورې ما ویلی دی دیني زده کړې د البته په کور کې مې ویلي مطالعه مې کړې او مسجد کې نو رسمي زده کړې مې دیني نه کړې لکه مدرسه کې یا کم پوهنتون کې او رال په دې کې چې
بلدا چې ما په خپل دغه اجتماعي کتابونه د اول نړیوال جنگ دیم نړیوال جنگ او تیبي کتابونه اتاوم چې د عاشقانو د قصې کتابونه دا مال واستلې دي او بلدا چې په خپل د ژوند باندې مایبیت باندې ما هم یو کتاب لیکلای کتاب می لیکلای ده نو تاسو در خدای شم در کوی شم اتیا سفیل لري سلوی خورا کې لري نو دا می لیکلای ده جنب نکړم فصل په فصل چې څنګه مالیت پیدا کیږي او مریل به څو کې د بستر زخمونه د مسانې ساتل افضل ځای شه افضل ځای ساتنه د شخصي افضل ځای ساتنه د بستر ساتنه ورزش دا شینه می ټول پکې تشریح کړی ده کتاب کې د مایوب او معلول لپاره نو پاک نویس کړی مې ده صرف آماده ده چاپ ده چاپ ته آماده ده هاته مدبی او مدبی سره مې خبره وکړه هغې راته 3000 افغانۍ ویل چې موږ چاپو که یو جل چاپه 3000 افغانۍ رنګه او ساده تور سپین 2000 افغانۍ نو ما به پرېښوده چون وسه مې نه وه نو آمادګي مې ورته نو پرې مې خوده نو هغه اوس ما ساتلی ده ما سره شته ده نو اوس هم د مطالعې شوق لرم کتابونه مې شته دي په دوکان کې چې کله ځان ته شم مطالعه کوم راډیو اورم په راډیو کې بیا د معلوماتي د معلوماتي مطالبو او د اخبار دا مې ډېر خوښېږي چې اخبار به اخبار نه باید دائم خبر اوسم نو مطالعه لرم ولې نه خوشحاله اوسئ نو ښه ده چې مطالعه کوئ مطالعه ښه ده لکه تاسو ښه تشریح ورکړه نو ټولو نه مهیله دا ده که هغه روغ دي یا معلوله دي مطالعه دې وکړي او دا دې د ځان عادت جوړ کړي او که دې ته راشو بعضی اتلان معلولین به تاسو لیدلي لا چا ډېر متاثره یې چې هغه د اتل په توګه تاسو پیژنئ تاسو متاثره کړي وی که په دې مورید راته ووایي زه په لومړي ځل چې معیب شوم نو کال نیم کال رښتیا ډېر بد تاثیر لاندې وم په ناحقه مې ډېر جګر خوړیګانې کولې او ډېر به دا ذهن راباندې بوج چاوسته چې ول دسه شوي خو په ورځو کې ورځې د راډیو مې چالانه کړې وه نو د امریکا غږ په دې کې ما د قاري صاحب بریال چې اوس د مالونو او مایبینو په پارلمان کې وکیل دی د هغې ما مصاحبه واورېده چې هغه وخت کې په پېښور کې اوسېده او د نابینایانو د موسې مشر و هغې ویلې چې زه کله ما کوژدنه وکړه نو ما کوژدنه کال نیم کال چې تیر شو ډېر په خوشحالۍ مې کوژده کړې وه نو زه بل هغه مایوب شوم معلول شوم چې سترګې مې له لاسه ورکړې وه یو لاس یو پښه مې له لاسه ورکړې نو هغې به ویلې چې ما کوژدنه کړې وه نو بل هغې چې زه له شبخانې نه 2.5 کاله مې په شبخانه کې تیر کړو 2.5 کاله د دې 2.5 کاله په جریان کې ما 2 ځلې عملیات کړی دی نو بل هغه 2.5 کاله بعد کور ته راغلم نو پلار مې ما ته تصمیم ونیو ما چې ما ته باید واده وکړي نو ما ورته ویلې چې نه ته ما کوژدنه راوغواړه چې زه ورته خپلې شخصي خبرې لرم بل هغه ورته کوو چې بیا واده کوو نو پلار مې چې هغې راوغوښتو نو ما ورته کړې چې پخوا خو دلیدلی وم چې صحت مې ښه و روغ وم او اوس مایوب شم اوس ته ما سره واده کوې که نه کوې که واده کوې په خوشحالۍ کوې که نه کوې وایي هغه راسره ټول ومنله چې نه خدای پاک یو دی خاوند یو دی ولې واده نه کوم نو په دې کې وایي چې اوس مې واده کړی دی دمن مې دي ماشوم ماشاءالله افغانان مې دي او خپل شخصي ژوند کې خوشحاله یم دغه نه مې پیشاب کړی چې دغه زه اوس د مایبینو د نابینایانو د مایبینو د نابینایانو موسی مشر یم وایي په دې کې زیاتي وایي اوس ژوند مې ډېر ماشاءالله خوشحاله ده نو ما د هغې دغه خبرې چې ما واورېدې چې یاره داسې اثر خو د خدای پاک بنده وه دې چې دینه ځان ته دونه لوی قناعت ورکړه ده دونه لوی بخنه دې ته وکړه او دی په دې حالت کې دی بیا هم د خاوند په حیث قبول کړو دې سره واده وکړو نو زه ولې دا نشم قبولولی زه دا مایبیا دا ستونزه زه ولې نشم قبولولی نو بل هغې ما نه تصمیم ونیو چې زه به هم پس دې دا به قبول کړم په سرو سترګو او ځان ته به قناعت ورکړم او دې سره به غاړه غړی شم او دې سره به ځان عیار کړم نو دغه دې دغه مصاحبه چې ما واورېدو رښتیا ما د ما ژوند دې بدل کړو او دې ته واسولم چې زه دې مرضي سره ځان عیار کړم او ځان جوړ کړم او دا وګالم دا دې ستونزې په ځان ومنم او ژوند په خوشحالۍ سره تیر کړم چې نن پورې د مغه ماته یو الهام و نن ورځې پورې زه په مخ قناعت په مخ دغه باندې خپل ژوند مخته وړم ښه رابه شو دې ته بعضې معلولین به تاسو ګورئ په ټولنه کې ښه او بد شته هم په روغو کې هم په معلولینو کې تاسو به د مثبتو نکاتو د معلولینو راته ووایئ هغه څه دي چې خوښېږي مو د دوی هغه څه دي چې
دا غینه نفرت لري نمو خوخیږي او فکر کوي چې کاش کې معلول دغه چاره نه وای کړی که په دې مورید راته وای تاسو خو ویل چې په ژوند کې مصیدې چې خوخیږي او تم نه خوخیږي نو اول خو هر مایوب معلول لپاره روغ صحت ما په نظر دا تر هر څه نبړي ورته خوخیږي چې باید صحت یې ښه وای او د دې مایبت او معلول له وجې نه چې کوم ستونزې او مشکلات ګالي دې نه به خلاص وای اول زه هم همدا غوښتنه لرم چې کاشکې ما صحت ښه وای خو بیا هم چې ترل دیم چې دا د خدای پاک لورینه نه ده په دې باندې قانع یو نو په دې څنګ کې بیا د خپل هېوادوال نه غواړو چې هم ګاون نه خپل هېوادوال نه دا غوښتنه لرو چې باید هغسې اخلاق یا په ژبه یا په لاس یا فزیکي حرکت یا د سترګو لید دا باید په هغه رقم ته موږ ته ونه کوي چې موږ د هغې نه خفه شو یا هغه موږ د دې معلولیت سره یا د موږ د دې تکلیف سره په ټکر کې نو د خپل هېوادوال نه دا غواړو چې موږ سره باید هغسې برخورد وکړي هغسې اخلاق وکړي او چې موږ پرې خوشحاله اوسو موږ ټول حقوق په نظر کې ونیسي لکه یو روغ صحتمند انسان لکه یو کامل انسان دا چې معلول یا معیب یو دا د خدای پاک لورینه نه ده دی که موږ ته مشکل نه لرو او موږ همدا نه غواړو چې خپل دغه د معیبي ستونزې او مشکلات په دې باندې وربار کړو یا په دې ور اضافه کړو خو دین همدا غوښتنه لرو چې موږ دغه خپل د حق حقوق په اندازه موږ ته حق قایل شي او چې تر څو موږ هم دې له وجې نه جګرخونه نه شو دا چې تاسو د دې روانو جګړو یو قرباني یاستئ خو بیا هم هغه د حرکت لري دومره زیات معلولیت نه لري که لرئ هم زړه مو ژوندی ده ماشاءالله مبارز انسان یې دا به راته ووایئ سولې ته څومره هیله لري او څومره اړتیا ده چې نور سوله او امن راشي او ژوند یې ورورولي تر څو دغسې مشکلات ونه وینو لکه چې اوس یې ګورو مثلا هر وخت مو یو ځوان شهید کیږي یا معلولیږي که په دې مورید راته ووایئ سولې ته څومره اړتیا ده او څومره فکر لري چې سوله راشي سوله خو زما په شمول موږ د هر هېوادوال لومړۍ غوښتنه ده له ډوډۍ اوبو نه چې نن سبا څلوېښت کاله جنګ په دې وطن کې روان ده او کله یو رژیم کله بل رژیم کله یو پاټۍ کله بله پاټۍ او دا موږ ځوانان په یو نوم په بل نوم په بل نوم که هرې خواته دي په هره برخه کې دي په هر چا سره دي دا نن سبا افغانان وژل کېږي او دوی پوښتنه څوک نه کوي په اسانه نو خدای دې سوله راولي د نړیوال نه موږ دا غوښتنه کوو د ملل متحد نه او نړیوالو نه چې هم ګاونډ همسایه ګاونډیو نه چې موږ ته په دې لاره کې مرسته وکړي چې تر څو موږ دې هدف ته ورسېږو دې صلح ته سولې ته ورسېږو او موږ ټول هېوادوال په آرام زړه په آرام حافظه خوب وکړي خپل ورځنی ژوند مخکې بوزي او صلح د خدای پاک یوازې په افغانستان کې نه په ټوله نړۍ کې په کوم هغه هېوادونو کې چې جنګونه دي نه ناخوال دي دا دي که خدای پاک پکې تامین کړي چې تر څو د ټولو نړیوالو هېوادوالو او موږ د افغانستان د هېوادوالو ژوند خوندي شي آرامي سوکالي ورته راشي او آرام ژوند وکړي د ارمان دی راته ووایه کوم ارمان دی زړه کې ده چې نه ده پوره شوی او د څه شي ارمان زیات کوي اول خو موږ تاسو مسلمانان یو خدای مو هیڅکله ایمان نه خطا کوي او دغه ناچیزه بندگی چې موږ تاسو کوو خدای پاک دې خپل په دربار کې هغه په واقعي عبادت قبول کړي دا ارمان لرم چې موږ ټولو مسلمانانو بیا دویم دا ډېره غټه هیله مې ده او ارمان مې ده چې زه د کوم ورځ نه چې دې دنیا دې نړۍ ته راغلی یم نن سبا پنځه کاله ما عمر ده دا جنګونه دي دا جنگونه دي نو یې ما لوی ارمان دا ده چې خدای پاک د صلح راولي چې دغه صلح په دې هېواد کې راشي تامین شي دغه هېواد توکاله شي آرامه شي دا به ما ډیره لویه خوشحالي د اندازې نه وروسته خوشحالي چې صلح له خیره په دې وطن کې راشي او خدای پاک نه دا هیله لرو چې دا صلح دې موږ باندې مهربانه شي او دا صلح دې وطن ته راشي چې موږ ژوند پکې څوکا دغه یو څو شپې چې دی موږ د عمر د آخري وختونه پاتې دي نو دغه په آرامه فضا کې په صلح کې د نورو هېوادوالو سره یو ټې تیر کړو دا به ډېره ما لویه خوشحالي او ډېر لوی ارمان مې دی وطن ته خدای پاک صلح راوړي محمدین نوري صاحب
تاسو مننه کوم چې تر دې د ما تاسو ډیره خسته خبري وکړي خدای مو خوشاله لره تاسو مو وخونی وو به هم ډیره بخنه غواړو اله کوم تاسو نم ډیره مننه چې دې پر مو زحمت وي ستراغلی هر کله راشي تاسو نم ډیره مننه تاسو دې نور ملګری نه مننه چې تر راغلی دي تاسو نم یو نړۍ مننه کوم بیا هم ډیره مننه خوشاله اوسی نو درنو لیدونکو راځي د دې ورور هغه کاری ساحه وګورو چې د دکان کې څنګه فعالیت کوي او څه کوي څه نه کوي نو را سره پات شي مونږ هم در سره یو مننه چې د هلو بڼ خپرونه اوري او ګوري بسم الله الرحمن الرحیم این جناب عبدالبصیر یکی از باشندگان بلاک اول امی برادر ما محمدین که معیوب است مدت 20 یا 22 سال میشه که من در این کوچه هستم این را دیدم به حال معیوبیت معیوب است 100% معیوب است کاربار فیزیکی کرده نمیتونه اما بسیار آدم غیرتمند آدم شجاع دلیر فامیده یکی از نماینده های کوچه ما مینمی است که بل برق میه مثالش پیش از این میه یا یگان به حساب کمکی و گپ سخن از طریق وکیل میشه این نماینده کوچه از با وکیل معرفی میکنه نفره آدم بسیار خوب است متدین خوب انسان درست ما از این خوش هستیم خدا از پیش خوش باشه نفر خوب است دغه زمونږ ورور چې دی محمدین نومیږي ماشاءالله الله رب العالمین ورته ښه اخلاق ورکړي دي او ښه پوهه هم ورکړې ده متاسفانه چې معیوبه دی فزیکي کار نشي کولی کاروبار نشي کولی او مونږ تقریبا زه دې کوڅه کې د 15 کالو 6 کالو رئیس ژوند کوم دلته چې دا وینم هم دلته کې او الله رب العالمین ورته دومره یو بصیرت او اخلاق ورکړي دي چې په دغه معیوبتوب کې د خلکو پوښتنه هم کوي د هر همسایه پوښتنه کوي نو دوستانو په ټولنه کې دغه معیوبین چې دي دا مونږ په تاسو باندې حق لري او باید دغه حق چې دی باید حقدار ته وسپارل شي دې سره چې څومره کومکونه کېږي باید چې د هر خوانه وي باید د دې حق ځای نه شي او دې ته حواله شي او هغه ته د حق ورکړی شي دوستانو دغه ما یو مختصر خبرې وي الله دې وکړي چې ستاسو د خوښي وړ ګرځېدلی وي زه محمدین ورور پیژنم او د موږ دلته اتاق ته زه کله راځم دلته تیریږم د دې پالتونه وینم بیخي سړی حیران شي د دې ټولې کوڅې مسیر ده په دې ټولو کوڅه کې د کوڅې جارو کېده د کوڅې صفا کېده د کوڅې بغلونو ته دا رنګونه دي جمپونه جوړول دا د ټول نوښتونه دي او بل د محمدین ورور تر ټولو یو بل خصوصیت دا دی معیوب نه ده معلول نه ده کله سړی د دې کارونه وګوري چې دغه فعالیتونه وګوري سړی هیڅ فکر نه کوي چې دا د معلول دي حتی جوړ سړی داسې کارونه نشي کولی د سره له دې چې دکاندار د کور چلی ځوند چلی نور خلکو ته روزي ورکوي دی موبایلونه جوړوي راډیوګانې جوړوي بلپان جوړوي داسې نوي اختراعات کوي چې موږ ورته حیرانېږو ځکه د دې دکان ته چې ورسې نوي نوي شیان یې جوړ کړي ځان ته یې سایکل جوړ کړی دی بلپ یې جوړ کړی دی ور یې جوړ کړی دی داسې یو څه یې جوړ کړي دي چې هغه جوړ سړی نشي جوړوای نو دا د ده یو نوښت دی یو لوی فکر دی د په دې دلالت کوي چې ده له دې معیوبیته ده یو داسې ګټه اخیستي چې جوړ سړی ګټه اخیستي او بل معیوبیت عیب نه ده موږ عیب ورته ولې عیب نه ده که موږ له سره داسې پیدا وای چې مثلا لکه معیوب داسې پیدا وای هغه جوړ بدن به موږ معیوب وو مثلا موږ 15 ګوتې دي که موږ شپږمه ګوته په لاس کې اضافه شي هغه ته موږ معلولیت وای یعنی که موږ داسې وای چې پښې مو جوړې وای یعنی پښې مو معیوبې وای او که جوړ راپکې پیدا شوی جوړ سړی به په موږ کې معیوبه وای نو په دنیا کې معیوبیت عیب نه ده معیوبیت سړی باید له کاره وانه چې معیوبیت هغه د فکري معیوبیت دی لکه موږ تاسې دا څوک چې جوړ دی هغه معیوب ځوروي هغه پخپله فکري معیوب دی نو تر دې معیوب چې لاس او پښه یې نشته سترګه یې نشته یا بل د بدن اعضا نشته فکري معیوب ډېر بد ده د ټولنې په تاوان ده د خلکو په تاوان ده د دې ټولو معیوبینو په تاوان ده او بل په دنیا کې معیوبینو دومره لوی اختراعات رامنځته کړي دومره لوی څه یې کړي دي چې ټوله دنیا پرې ویاړي سټیفن هاکینګ
په د فزیک په نړۍ کې د علم په نړۍ کې دومره لوی تغیرات او اختراعات راوستل چې اوس دنیا حیرانه کړي. د هغو فکر اوس په پوهنتونونو کې لوستل کېږي، شاید راتلونکي نسلونو به هم د هغو فکر ولوستل شي. نو څوک باید په دې باندې ځان خراب نه کړي چې زه معیوب یم بس له کاره ولوېدم، ځکه معیوبیت عیب نه ده، معیوبیت یو طاقت ده. موږ تاسې هرې خوا ته تللی شو، مثلا دورې ولاړ شه دورې ولاړ شه، خو که څوک معیوب وي هغه کار هغه په کور ناست شي هغه ښه مطالعه کولی شي، ښه کتاب لیکلی شي، ښه شعر لیکلی شي، یوه ښه مفکوره او ایډیا او نظریه نورو ته ورکولی شي. نو هر هغه معیوب باید له دې کار ګټه واخلي. مثلا دی په کور کې دی کتابونه دې را واخلي، کتاب مطالعه دې وکړي، یو خاص سبجکټ یو فیلډ غوره کړي، نو په هغو برخه کې دې ډېره مطالعه وکړي، شاید دی یوه نوې نظریه ورکړي. نو معیوبیت عیب نه ده، معیوبیت یو د کار کولو یو بل چانس ده، یو بل فرصت ده. ځکه زه جوړ یم په کور کې طاقت نه راځي، خو معیوب بیا مجبوره ده په کور کې کینی، په یوه اتاق کې کینی، په یوه دفتر کې کینی. نو له دې کېنستا باید دا یو داسې ګټه واخلي چې د ټول ملت تاته د ټول انسانیت لپاره ګټه واخلي. ښه لیدونکو خوشحاله اوسئ. نو دغه ده د کار صحیح ته راغلو، نو وبه ګورو چې دی په څه کارونو باندې اخته ده. نو پوهیږم درنو چې دی فکر کوم ژاولې دي. محمدی نوروله د څه شي برابرې مننه کوم تاسو نه. دغه جالیګان دي، د مکتب ماشومان چې راځي، د چپ گاون ماشومان همدې نه دا شیان اخلي چې دې ته سهولت همدې نه تیار اخلي، چې هر شی خوښې وړي ټول شی مېرته ورته اچولي. ژاوله ده، چوشکي ده، کاکاو ده، بیا چې کله دا کمې سي بېرته ورته کوو چې ماشومان تر پاداب نه شي. ښه خوشحاله اوسئ. د دې نرخونه به مختلف وي، دغه کوم شیان چې تاسو راوړئ کوم ځای نه راوړئ؟ 5 روپۍ، 2 روپۍ، 1 روپۍ، 3 روپۍ، مقصد مختلف نرخونه دي. واړه شیان ماشومان ته دي. دا کوم کور چې دا تاسو پکې ژوند کوئ دکان لري دا یا نږدې ده؟ نه، د کور په حریم کې ده. کور ماشاءالله مو خپل کور ده، د پلار کور ده. د کور په حریم کې مې دکان جوړ کړی. ښه، ډېر ښه. څنګه یې دې دکان کې راحت یې؟ انډیوالان به دې راضي کیسې به کوي؟ وشکر الحمدلله، یوازې نه یم، له سهار نه تر مازدیګره پورې یا تر شپې خوب وخته پورې ما سره ملګري ناست دي، دوستان ناست دي. نو ځان ته نه یم، بس نور سهولتونه مې ځان ته جوړ کړي. خوب مې هم دلته، ډېر وخته ډوډۍ مې هم دلته، چای مې هم دلته څکم، هم دلته ځان ته جوړوم. نو برق شته، انشاءالله څه مشکل نشته، آرام یم، ښه یم. ښه، نو کله کله وار دغه کلیوال یا مثلا د کوڅې انډیوالان هغه سپینګیری بوډاګان د دکان د دې لپاره راځي ساعت هم تیر شي خپل ملګري مو ویني. د شپې د 2 بجو پورې دکان خلاصي؟ د شپې نو لس پورې، اغلب نو لس پورې کنه، بعض وخت بیا لس نیمې، یولس، دولس هم کیږي. او بیا بلغه استراحت کوم، مونځ کوم، بیا استراحت کوم. بیرته تاسو چې دغه دکان بندوي ځای کور ته ځای، څوک در سره همکاري کوي که همدلته پاتې کیږي؟ نه، کور ته نه ځم. هغه شپو کې چې موږ میلمه ولرو په کور کې، کوم خپلوان راغلي، کوم څوک راغلي، د شپې کور ته ځم. هغه نه بغیر خوب مې همیشه په دکان کې ده، ځای لرم د خوب. د دکان کې ویده کېږم، درې وخته ډوډۍ د کور نه همدې دکان ته راځي، چای هم دلته څکم. نو دا ما دکان دی، هم کور ته نه، ما شخصي. دا دکان ته سودا د کوم ځای نه راوړي؟ دکان ته موټر راځي، موټر راځي، دکان مخته موټر راځي، موټر نه سودا کته کوم. ښه، بعضی دغه کلیوالي دکانونه یا د لری پراتو سیمو دکانونه یا مثلا د کوڅې دکان، په دې کې قرضه ډیره ځي، څنګه د قرضه کوي؟ او قرضه کوو هغه چا سره چې پیژنو، او خکل دی په معامله کې خکل دی، روړي په وخت پیسې روړي، هغه ته قرض ورکو، خو هر چا ته نه ورکو. ښه، نو هر څوک خو بیا پیسې نه راوړي؟ هر څوک پیسې نه راوړي. ښه، څومره قرضه به دې بندې؟ ولی شل 5 زره به یې همسایګانو سره دی چم گاون کې. ښه، نو هغه بیا څه درته وایي چې شته نه که در به یې کوم؟ نه نه نه، دی چې کله ماش اخلي به راوړي، اکثره خکل دی. ما دغه د معاملې خل چې دي قرضداران دا ډېر خکل دي، خو ماشو پورې موږ تاسو مشکلات لرو، نو ژوند ده چې بیا ماشو اخلي راوړي، مشکل نشته، څوک نه ساتي په قرض راوړي. ښه، یو ښه دکاندار باید کوم صفتونه ولري؟ ښه دکاندار اول باید په خپل دکان کې نظافت مراد کړي، دا اول شرط ده. دویم دا چې ښه اخلاق ولري، او د همسایګانو کې چې کومې ورته مخ اړوي چې نن راسره پیسې نشته، میلمه راغلی او چې قرض اخه، دا به در سره وکړي، خلکو سره لاسنیوی باید وکړي، او نور دا چې خلکو سره ښه گزاره ولري، دا خبره ده چې همسایګانو ته نه خوشحاله. نو دکانداري لوی زړه غواړي، دا حساب کې څنګه یې، د ګټې وټې حساب یې څنګه کوي، فکر دې ورته جوړ ده؟
او ان شاء الله ذهنی مشکل نه لرم اس کله کتاب چا لرم یاداش لرم د کار کم تو چرانه کار جوړی یاداش وړه یاداش کوم او چې به تر وړي هم د کتاب چله مخه سره مغه به ته خطوم نو ذهن م په ځای ان شاء الله ته مشکل نشته خوشاله مې خبرم نشته بعض خلک وای چې پلانې په 2 روپۍ کې 2 روپۍ گیټي دا رښتیا ده شاید چې موږ ډیر دوستان سي خو زه په خپل دسه نه یم کاته 100 روپۍ کې 100 روپۍ گیټي موږ زیار په روپۍ کې خو ګټه نشته خو په کوټه کې چې یو کوټه ژوله موږ ته پاتیار پی راځي موږ د سلبې جوړې نه په سلبې کې شل په اخلو څنګه دې دغه د کوڅې خلک وړاندې خو موږ خبرې واورې دي د تا په مورید بعضې خلکو موږ وپوښتل څنګه دې تاسو سره همکاري لري او همکاري لري زه بالکل دې نه خوشحاله یم ما په فکر کې دي کوم شپه یعنی ما مخکې م ویلې چې سات نیم سات کوم ورځې ما دکان بندي کوم شل زنګ راځي چیرته ول دکان بند ده نور ډوډۍ راته رالیږي چای رالیږي چې کوم وخت موږ کور چېرته میلمه مړي ژوندي ته تللی زیاتې یوازې یم یعنی ما درې وخته د ډوډۍ خرچه هم دی همسایګان ګالي زه تېره ډېر خوشحاله یم په دکان کې دي کوم سامان آلاته تاسو یې اخیستلی شئ نامې څه شي پیدا کیږي دلته زه دکان کې نوشابې لرم خو اوس موسم لکه یخ شو دا نوشابې مې کمې کړې او نوشابې هم خرڅوم انرژيګانې هم خرڅوم کرتاسیا هم لرم خوراکه هم لرم نو دې څنګ کې بیا چې کوم موږ ګاونډی اوتو راوړي یا ماشین د خیاطي راوړي او چیر راوړي هغه ورته جوړوم دا مې سر توبه هم کوم ورسره دا کار نو درنو لیدونکو لا تاسو ډیره مننه خوشاله اوسئ دغه وو د محمد دین نوري صاحب خبرې چې تاسو واوریدي ماشاءالله همتناک شخص ده او ډیر زحمت ګالي نو ارڅ تاسو په خپل سترګو ولیدل نو درنو معلومینو د د پشان اتلوالي وکړي میډانه وکړي چاته لاس منی سي ام دغه شان لاس پرې پیل کړی هیڅ کله معلومیت ته مت تسلیمیږي نو لا تاسو ډیره مننه چې خبرونه مو تر پایه ولیدل وا موریده نو په همدې ځای اجازه راکړئ تر بیا ښې چاري ژوند مو نیکمرغه